پیژنګلو که د خپلو مینهوالو سره وکړئ مونږ خو وپېژندی خو چې د خلکو سره یې وکړئ د کوم ځای او د څونه وخت نه شاعري کوئ؟ زما نوم ریشم دی او ادبي نوم یې ملنګیار دی او زه له هنګو سره تعلق لرم چپلین اریاب کلي اوسېدونکی یم او تقریبا 97-98 نه شاعري کوم بیا هم بیچ بیچ کې پرېښلې وه او 2008 نه باقاعده شاعري کوم انشاءالله شروع دی. ښه نو د مینهوالو سره به څه شریکې څه به راته ویل غواړئ څه به زمزمه کې دا مسافر دا مینهوال دا پښتانه خو ټول د پښتو د شعر په انتظار وي. اول به یو شعر تر نن پورې معلومه نه شوه خپله ګناه تا چې راکړې وي درانې دانې څپېړې په مخ ما ته تر نن پورې معلومه نه شوه خپله ګناه تا چې راکړې وي درانې دانې څپېړې په مخ. او یا دوه شعر نور چې درد سره چې وژړي د زړه له غوندې سپک شي درد سره چې وژړي د زړه له غوندې سپک شي غوسه چې ترېنه وباسم مازغه له غوندې سپک شي او چې جوړ ورسره نه خوري پکې ناست وي ملنګیاره چې جوړ ورسره نه خوري پکې ناست وي ملنګیاره او په داسې محفلونو کې درانه له غوندې سپک شي. بل یو غزل ارشاد پرېږده مې بس درځمه په رښتیا مسافري پرېږده مې بس درځمه په رښتیا مسافري بس ټول عمر خو نه کېږي اشنا مسافري اخر هم سړی ستړی شي له کاره له روزګاره اخر هم سړی ستړی شي له کاره له روزګاره ختمېږي نه هېڅکله زموږ دا مسافري او بس ټول عمر خو نه کېږي اشنا مسافري چې څوک وایي رښتیا وایي سکون دلته کې نشته چې څوک وایي رښتیا وایي سکون دلته کې نشته راکړې د نصیب لویه سزا مسافري بس ټول عمر خو نه کېږي اشنا مسافري غلطې په لباس په عطرو نشي وطنواله غلطې په لباس په عطرو نشي وطنواله له خولې نه به دې ورکه کړي خندا مسافري بس ټول عمر خو نه کېږي اشنا مسافري او بیا نه درځم په کلي کې خوشحال زه ملنګیار یم بیا نه درځم په کلي کې خوشحال زه ملنګیار یم له تا نه مې ایستلې د توبه مسافري او بس ټول عمر خو نه کېږي اشنا مسافري پرېږده مې بس درځمه په رښتیا مسافري. بل یو غزل ارشاد جاړه د پېښور او د کابل کو لګیا یو جاړه د پېښور او د کابل کو لګیا یو دا نه وایو چې خپلو کې وجل کو لګیا یو او ته ګوره تماشا که تماشې کوه اغیاره ته ګوره تماشا که تماشې کوه اغیاره مونږ یو بل سپکوي پسې مزل کو لګیا یو. او بل شعر دی پکې چې ته ما په غم خوشحاله یې زه تا په غم خوشحاله ته ما په غم خوشحاله یې زه تا په غم خوشحاله د یو بل جنازو پسې خندل کو لګیا یو. او د لرو او د برو کیسه چا کړله راپورته د لرو د برو کیسه چا کړله راپورته پخپله یو د بله بیلول کو لګیا یو. خبره د افسوس د ملنګیاره پښتانه یو خبره د افسوس د ملنګیاره پښتانه یو مونږ یو بل ته په میډیا چې کنزل کو لګیا یو. جړه د پېښور او د کابل کو لګیا یو دا نه وایو چې خپلو کې وجل کو لګیا یو. بل کلام هم را سره شریک کړئ یو بل غزل پر سره شریک هم ارشاد پرېږده مې بس درځمه په رښتیا مسافري پرېږده مې بس درځمه په رښتیا مسافري بس ټول عمر خو نه کېږي اشنا مسافري اخر هم سړی ستړی شي له کاره له روزګاره اخر هم سړی ستړی شي له کاره له روزګاره ختمېږي نه هېڅکله زموږ دا مسافري او بس ټول عمر خو نه کېږي اشنا مسافري چې څوک وایي رښتیا وایي سکون دلته کې نشته چې څوک وایي رښتیا وایي سکون دلته کې نشته راکړې د نصیب لویه سزا مسافري بس ټول عمر خو نه کېږي اشنا مسافري غلطې په لباس په عطرو نشي وطنواله غلطې په لباس په عطرو نشي وطنواله له خولې نه به دې ورکه کړي خندا مسافري بس ټول عمر خو نه کېږي اشنا مسافري او بیا نه درځم په کلي کې خوشحال زه ملنګیار یم بیا نه درځم په کلي کې خوشحال زه ملنګیار یم له تا نه مې ایستلې د توبه مسافري او بس ټول عمر خو نه کېږي اشنا مسافري پرېږده مې بس درځمه په رښتیا مسافري. یو کلام را سره بل هم شریک کړه یا دوه شعر دي چې ښکلي چې څومره دي ما واړه خوښ دي ښکلي چې څومره دي ما واړه خوښ دي ځکه مې
ځکه مې رقیب او جنان دواړه خوښ دي. ښکلي چې څومره دي ما واړه خوښ دي، ځکه مې رقیب او جنان دواړه خوښ دي. بنګ سکمه د بنګو په لوګي ماین یم، بنګ سکمه د بنګو په لوګي ماین یم، یارانې دلته سکي ما سیند په غاړه خوښ دي. او زما د شاعري اولنی غزل شریف هم درسره او زه به ګرځېږم په زړه سوی سوی او ته به روزانه لباس نوی نوی. زه به ګرځېږم په زړه سوی سوی ته به روزانه لباس نوی نوی. خیر دې ملنګ دی وی فقیر دی وی خو، خیر دې ملنګ دی وی فقیر دی وی خو، رسره خوا کې چې یار ته وی ته وی. او ماته قبوله و قبوله مې ده، ماته قبوله و قبوله مې ده، په دې حرفونو مې واده وی ده وی. او ته به روزانه لباس نوی نوی. لرې د دې خلکو نه لرې چرته، لرې د دې خلکو نه لرې چرته، یاره بسته وی او بل زوی زوی. ته به روزانه لباس نوی نوی او زه به ګرځېږم په زړه سوی سوی. او چې ملنګیار تر او تازه ګرځېږي، چې ملنګیار تر او تازه ګرځېږي، نن پې باران د مینې شوی شوی. او ته به روزانه لباس نوی نوی زه به ګرځېږم په زړه سوی سوی. په ډېره مننه ملنګیار صاحب او د غزل د ویلو او موږ له د ټیم د راکولو. اخري به په دوو شعرونو به مرکه سره ته راسومه چې د دې غرونو او سیندونو نه راتېر یم، د 2.5 ملکونو نه راتېر یم. صیبه ستا ښار ته راغلی مزدورۍ له مور مې پرېښې د درونو نه راتېر یم. و ظالمه دا بچي د چا یېرېږي، د تنکو تنکو ګلونو نه راتېر یم. په ودو مې تې وښکلي دي قسم دی، زه له هغې تصویرونو نه راتېر یم. وخته ته مې نور هېڅ څه کولی نه شې، غم وهلی د غمونو نه راتېر یم، غم وهلی د غمونو نه راتېر یم.